قدر منو مینوالو سلامونه او مینه می اومنه زه حبیب مسافر در سره يم نن را سره قدر من ملک مستان ده او بس په منډه منډه کې منی ولې دا وخت به راغی انټرویو ته به راولم او تاسو سره به مخامخ کوم د افغان ټی وی مینوالو ته به راولم خو یوه نړۍ مننه ستاسو کوم چې هر وخت را سره پاتې یې او مستان خان نه به یو څو پوښتنې کوو لنډې لنډې او بیا به بیا هم تاسو سره ځو مستان خان ستړی مشي پې جوړې سیت مخه ده چونکه دلته خو شور هم ده اواز هم سم نه راځي دا راځوی چې ته کله د بار راووځي دلته راشي تا سره خلک مینه کوي او خلک درته مخامخ کېږي تنګېږي خو نه دي خلکو نه قربان دې شمه هر وخت دی مهربان وي د دغه پښتون ولس سره یې مینه کړې ده د وزیرستان ده ملک ده زمونږ ګران ده او بس دغه ځوانانو ته همیشه د مینې پیغام یې راوړی ده خو بیا هم نن مو په صدر کې نیولی بازار کې ده ژمنه یې را سره کړې ده چې انټرویو به راکوي ډېره مننه کوم مستان خان بیا به ډېره مننه په خپله افغان یې او موږ ټول پښتونه افغان یو افغان به یو ډېره مننه خوشحاله اوسئ آباد اوسئ نړۍ مننه کوم دوستانو.